الله سبحانه وتعالى عجيبه قدرت ته او سن اشنا قدرت او طاقت ته د الله قسم مخلوق دی زورور رب پیدا کړي او دی قادر ذات قسم مخلوق دی دنیا ته را لېږلی دی. په هغه مخلوقاتو کې یو مخلوق دی چې هغې ته اس ویلی کېږي او تاسو یې اینی په دې سکرین باندې دا اسونه ولاړ دي زما شاته دلته. د دې اسونو په باره کې تاسو ته یو فایده ذکر کوم او په قرآن کریم کې الله سبحانه وتعالی د دې اسونو تذکره کړې ده، بلکې د دوی په نوم باندې یو مکمل صورت په قرآن کریم کې شته. په 13مه سپاره کې یو صورت دی سورة العادیات، او الله سبحانه وتعالی په دغه صورت کې وی والعادیات ضبحا فالموريات قدحا فالمغيرات صبحا فأثرن به نقعا فوسطن به جمعا. الله سبحانه وتعالی قسم خوړلی دی په دې صورت کې په اس باندې. بیا د اس جدا جدا صفات ذکر کړي دي چې قسم مې دي په هغه اس باندې چې کله منډه وهي د سینې نه اواز راوځي، او هغه اس چې منډه وهي نو په خپو سره اور راوچتوي، خپو سره دوړه راوچتوي، بیا د دشمن منځ ته ورننوځي، د سحر په ټیم کې حمله کوي په دشمن باندې. سوال زړه کې دا راځي، اهم سوال دا دی چې الله سبحانه وتعالی په اسونو باندې قسم ولې خوري؟ اهم سوال هغه دا دی چې الله سبحانه وتعالی په اسونو باندې قسم ولې خوري، د هغې وجه راته ذکر کو. تاسو وګورئ په دې سکرین باندې دا اس دی، عجیبه مخلوق دی د الله سبحانه وتعالی او ډېر زورور مخلوق دی د الله، او د ده زور او د ده منډه هغه تاسو ټولو ته معلومه ده. فایده دا ده دلته ولې الله اس ذکر کوي او ولې په اس باندې قسم خوري. دې کې اشاره ده، دې خبرې ته علما وایي او مفسرین وایي ان الانسان لربه لکنود. الله چې کله قسم وخوري په دې صورت کې نو بیا یقینا انسان د خپل رب نه ناشکره دی. اشاره ده دې خبرې ته چې وګورئ دې اس ته، دې زورور مخلوق ته، دا اس او دا مخلوق، دا طاقتور مخلوق د خپل مالک بالکل فرما برداري دغه هره خبره مني. سره د دې دومره زوره دا اس د خپل مالک هره خبره مني او د مالک نافرمانی نه کوي. اشاره ده دې ته چې ای انسانه دا طریقه د ده نه یې زده که. دا اس دومره زورور دی خو بیا هم د مالک په مخ کې که دی زورور دی که هر څه دی، خو د مالک نافرمانی دی بالکل نه کوي، د مالک هره خبره مني. نو دغه شان انسان له پکار ده چې د عرش والا رب تابعداري وکړي، د هغه طاعت وکړي او د هغه هره خبره ومني. او موږ یو کمزوری مخلوق یو، کوم ځای کې خالق او کوم ځای کې مخلوق، ډېر لوی فرق دی. خو دا مخلوق دی او مالک هم مخلوق دی. دا مخلوق د خپل مخلوق خبره، مالک خبره داسې مني چې هغه مخلوق دی، تابعداري کوي، نافرماني نه کوي. او الله زمونږ خالق دی او موږ مخلوق یو، نو بیا څنګه موږ د هغه لوی رب نافرماني کوو؟ څنګه موږ د هغه د احکاماتو نه باغي یو؟ تاسو ټولو ته دا دعوت دی په دې مختصر کلیپ کې او په دې مختصر ویډیو کې هغه دا چې عبرت واخلئ او دا درس یې زده کړئ د دې اسونو نه چې دوی سره د دې طاقته د خپل رب نافرمانی نه کوي، د خپل مالک نافرمانی نه کوي. نو موږ لم پکار ده چې د خپل الله نافرمانی ونه کړو، هغه چې راته څه ویلي دي هغه وکړو، او د څه نه چې منع کړي وو د هغې نه منع شو. د الله سبحانه وتعالی د نعمتونو شکر ادا کړو، د الله سبحانه وتعالی د شریعت خیال وساتو. کوم حدود چې شریعت یې ښودي دي هغه حدودو نه چېرته وانه وړو. د الله سبحانه وتعالی د دین لحاظ وکړو، د الله سبحانه وتعالی د دین قدر وکړو، او د الله سبحانه وتعالی د دین په ځان باندې لاګو کړو. بس دغه یو فایده وه تاسو ته مې ذکر کوله. الله سبحانه وتعالی دې موږ ټولو له په دې خبرو باندې دا کمې چې ما وکړه الله دې په موږ له د عمل کولو توفیق راکړي. هذا والله اعلم وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.